یا مفتی سے بہر باطل یری گستا د تور شڑنگ گا مفتی سے بہر باطل یری گستا د تور شڑنگ گا مفتی سے بہر باطل یری گستا د تور شڑنگ ودا خطا منا بوت د نورانی شمع پتنگ گا مفتی سے بہر باطل یری گستا دتور شړا وایم. بسم الله الرحمن الرحیم. مساله ترک قرات قلب الامام شروع دی. پوری تاسو سره اهل سنت والجماعت دلائل داوی تفصیل ذکر شو. دین پر راجو د غیر مقلدین داوی ته نظر کو. تاسو داوا د غوی په تفصیل سره تویلا التمون د ذکر لا چې دا غوی عمل سلور اجزا باندې مشتمل له بسمره باندې. اول نمبر منس کے سروی او کجاری خو مقتدی باندی صورت الفاتحه قرات کول دا پرد یا واجب دی. نمبر دو پیول سری رکاتو نکی دا مقتدی دا پارا صورت الفاتحه نالاو بل صورت ویل دا مستحب دی. او پشپک جاری رکاتو نکی دا مقتدی دا پارا پا امام پسی دا باقی صورت ویل دا حرام دی. دا باقی صورت ویل دا حرام دی. سلورم نمبر منویر و تنفیح کی بوادی ہے کی تپوس بورنا کوئی دا سکرات دا پاتی ہے و دا باقی صورت میں بکم جائے گی کہ سکتا تو کی بے کئی کہنا دا امام سر سر بے کئی و جو کم سیز واضح کو مق کی سر بے ثابت ہے. سلورم نمبر یاد دی کنا اور تو دا خبری بے ثابت ہے. دلیل باگا پیش کے تیرے ساتھ دعویٰ عمل پر کی بنی طریقے سر موجود ہوئی ہے اور عزیز ہوں دلائل تا دولنی کو مناسب بیخی اس کی دلتی پیش کی وزوزہ نمبر ایک وذکر رب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وذکر ربک بنفسک تضرعا وخیفا وذکر او یاد ربل بنفسک تضرع خپل کی تضرعا وخیفا عاجزی سرا پټ. سورۃ العرب دې مې سم رہی مولا فرمای دین قرت خلق الامام مراد دے یعنی پدې ایت کې مقتدی ته کلارا کلارا بغیر بجار نه قرت حکم دے کتاب القرت دل ویقی صفحہ 101. تاسو ګورئ آیات کې څه قسم اشارتن ذکر شته سره پکر منس یو زمان ہوں پا منس کے بات کرو پا منس کے خلق الامام بحث ہے اور درہم نمبر دل کے اقرأ نوے وسکر راغلے رہے یا سلونم نمبر نلان بھی جکم روایت پیش گئی دیر تاسو گرے قرأ خلق الامام راغلے رہے چھے توجہ ہو کہ یا راغلے رہے علان کی دعوی دعوی خاص ہو دلیل وعام نے پیش گئی دعوی سوا خاص ہو دوی اجزا و فاتحہ خلف الامام باقی صورت کی اگر شکا و تفصیل دل تکرات خلف الامام دا غدا ورد کی جی پکولا ورسا لیکن پا جہری منزون کی خود دیم دا مقتدی دا پارا باقی قرات مازاد علی الفاتحہ حرام گئی نمو مرتی اگر دینا کو کم دلیل سر استثناء کے کم دلیل سر استثناء کے پاک کا دلیل سر وزر استثناء کم بسم اللہ کے ما ہوا جواب کم پا ہوا جواب نمبر ایک سمجھ جواب زمون خلاف روزی درشان در غیر مقلم خلاف روزی څنګه چې غیر مقلد دعوه دارا چې مقتدی باندې رسول پاتې ویل پر دې واجب دی باقي سورۃ المقدر پر جاری منظور کې حرام دی او په دې کې تر د بل امام ذکر یې نه سورۃ پاتې او باقي سورۃ دواړو ته شامل دی. ما هو جوابکم فی ما زاد علی الفاتحه دی په هو جوابنا فی الفاتحه. نمبر دو ذکر غیر مقلدین دعوه عمل نه ذکر څنګه چې په ابتدا کې راوی دعوی ته تفصیل سره ذکر شو سلور اجزا ذکر شو کنه اشترے پہ کیا گا اشترے پہ کیا. نمبر تین امام ابو جعفر امام قرطبی فرمائی پر یہ خبر کیسے اختلاف نشترے چھے انہو فی الدعا آئی چھے دا آیات دا سب بارکی رہے سب بارکی اجماع دا امت نقل کی تفسیر قرطبی یعنی دا آیات پبارد دعا کی نازل شوئے رہے منز نجے مراد پدی کی جو نمبر تین پر یہ آیات کسی غیم دا واحد دی وزکر ربکا فی نفسی کسی غیر سدی واحد دی مبرد چی غیر جدار جماعت او مقتدی تا شامل نہ دے او پویدا قرآن قرآن مانی دا امت اجماع دا چی نزلت تسولا تی او پدی کی مقتدی لر رکرت نمنا شوئے دے لحاظ دا اجماع پا مقابلہ کی ادایت مبارک پا مقابلہ کی داری ویت مردود دے حجت نرے. جو نمبر چار پدی پس انت کیے ورائی فضل ابن محمد شعرانی موجود دے او دا امو دا جرح دا بارکی فرمائی کذابون دروزنو کانغالین فی التشیعی. نمبر پانچ جواب
دویم راوی پکې عبدالعزیز ابن محمد داوردی دی. اکثر ائمه او دبارک برمیل دی لا یحتج به احتجاج نیول په سر جایز نه صحیح ولې دی عبدالعزیز خراب و یتو خطاب کل روما کل وکل به ګډوډواله کو حدیث میزان جلد 473 ترتیب جلد 457 او 58 وسوسه نمبر دو ختم جو کوي منس لا صلات لمن لم يقرا بفاتحه الكتاب بخاري شریف تقریبا اکثر کتابونو غره حدیث په کله کله استدلال وسوسه لا صلات لمن لم يقرا بفاتحه الكتاب لا صلات مز نشته ده لمن دا غچار پر لم يقرا بفاتحه الكتاب سورة الفاتحه ون الولي مجھتا ورتوه اے اقتبی کیو خلف الامام ذکر نشته ده مو خلف الامام کے باز ده وطا تبو استدلال ده بخل غیر مقلد ده لا صلات لا صلات هز قسم مز نشته ده هز قسم مز لا صلاتا هیس قسم منز نشتا شامل لے طول منزر ہوتا کیا خلف الامام یو کہ خلف الامام نہیں اکا پرزی واجبی سنتی نفل یر سی اوکی دا تین دا غلی سبق دیتا اس کا تیوے دس بزی ہے دیکھلے انہیں دا سکن اٹم اوز اور پہ وزر ترڑن کی نام جنہیں سنگ پاسی کی وڈاری کے ٹین دا سوالی پروانا مزدی عمومی استلال بے بیدائی لا صلاتا نشتر حس قسم منز دد استلال چی دے ددی مثال اگر دے اکی او سڑے راشی ہو گئے کس دے تا تا وہ داگر دعوت آ رہا جی دے خور سر نعوذ باللہ نکاح کی خور سر نکاح نعوذ باللہ کی اتور چلے کسیم کی تچاوی دی دی وی قرآن وی فن کی حو ما طاب لکم من النساء فن کی ہو نکاح کی وی ما طاب لکم اگر چی خوخی تا اس طرح خزو بیدا خور پا نساء کی داخل لکن خزا خدا زنانا خدا مور پا کی داخل دا بلا پا کی داخل دا بلا پا کی داخل مجھے ہر کل پا کی داخل طول شو نکاح مر سر جائے شو رئی ولی ملاو بشی ما سر غلطوی کی ایتیم نشتر زیوے نفن کے ہو ما طواب لکم من النساء سنجی استدلال التا غفا عموم سر نیولو اور تبی خون دیورانا شا دا تسفق چھوڑ سر شے دا آیات عموم دیکھ و عموم دائرہ اگر دم رو کلاو ندر سمرے چی طرح سے خورمور تری اس ورس دا عموم دائرہ سے دا مناسب اخبر مناسب اول نمبر دا خود در استلال مثال دے دا خود در استلال مثال دے مناسب چی دے تشکی نو بالکل در استلال دل بنیاد غلط دے مناسب دیکھ شو سر مرد جماعتا اس طویلو چی لسو بجو تراشا جماعت پر اونو شروع چی بہتر یوی بجی پوری اس میں ٹیم دے لیکن بے ٹیم ہم پاسی گے میں پرکس ٹیم ملتا سوابی کی ورکل زمنا نو مونگا سیاسی خلق ہوں تک نہیں چی دس بجے یاد کبھی بارہ بجے ہوتا ہو رجو غسل کی پک سیم ہم اخبال نو دے دیو دے استلال مثال ہم دے لا صلاة لی بل نمی اخواب فاتح تل کتاب توڑتے ہوئے لکھا باس کو بخل پل امام کی شور ہو دے منتب اللہ صلاة سر دلیل سے نہیں نسی بتا تو لا صلاة جس اسم مجنش کرے کہ داخل پل امامی او دزار نمان جی و دا دیر سڑی مثال باؤں گی رہے ساپس آنتی رہے شاگر دلیلی سے فن کے ہو ما طابر یہ خور مور سر نوزو باللہ نکاح حلال ہے ولی فن کے ہو ما طابر لکم میں نسا نکاح کوئی دا اگر سر چا کو خیطا سر زنانا میں پہ نسا جو خورم دا کلا مورم دا کلا دق مثال بے یعنی دا غیر مقلد دے مثال اگر بوش ہوئی چلو ممی جوابات دے دینا کو لا صلاة آنش ترمون لمندہ وچارا پارا نمی اقرا بفاد کتاب چونلو لی سورة الفاتحة جاغ ونن ولی سورة الفاتحة بخاری جلیک 274 استلال دی حدیث کے من دا عموم دا پارا دے امام مقتدی منفرد طولت شامل لے نو معلوم شو چی فاتحہ نے بغیر حس قسم من نشتر توجہ ہوتے
استلال بنیاد ټول په من باندې دی، د من په عموم باندې د استلال بنیاد د ارکار ولاړ دی. سبا دی د من په عموم باندې ولاړ دی. توجه وکړئ، ګوره د استلال بنیاد دا وی دا دی، دا د من په عموم باندې ټول بنیاد ولاړ دی. من عام دی، عموم د پر راځي، شامل دی امام پسې ولاړ، هغه منصب ځان نه کې، هغه منصب فرض منځ، هغه منصب واجب منځ، ټول شامل دی. پوهېږئ؟ اول نمبر توجه وکړئ. ماں اسان جواب بل اول پدی کی داو چی اور تے منی سے دتا داود فرضیت تا جس کا نور جواب نو بخول دے کہ داود دتا فرضیت او من پ عموم کی قطعی نہ دے من جسم دے عموم دے پار رہ جی دتا سیدا دا خصوص دے پار رہ جی اور من دے تم سر طالب بے گرب کی مناظرہ کے والا نوال تے لگیا او ما یو کلپ او دے دو وچ من خود عموم دے پار نہ جی دا چا وی دی ويستغفرون لمن ده دليل بجواز يعني خدای دی هو من د عموم د پر راضی خو په عموم کې قطعی نه دی. من دا وایي من څنګه چې عموم د پر راضی دغه سیدا خصوص د پر راضی نو هر کله چې من په عموم کې قطعی نه دی نو په فرضیت دغه نه استلال کول ماتي تو جو شر به وګوره ګور د استلال بنیاد د من په عموم باندې دی. څه باندې دی؟ تو د من په عموم کې قطعی نه دی او د فرضیت د ثابتولو لپاره قطعیت ضروری دی. د فرضیت د ثابتولو لپاره څه ضروری دی؟ ولې قطعی نه دی؟ څه جوړ کړئ؟ قرآن نو بدلی نه وایي. قرآن مجید کې الله فرمایي امنتم من فی السماء ای بې خوف دي نو د هغه چانه چې په اسمان کې دی. مناسب د دې نه مراد څوک دی؟ الله رب العالمین. څوک مراد دی؟ بلکہ اسمانوں کے انبیاء کرام دی واجب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دل انت فرشتی دی انت ارواح د نیکان دی مناسب من راغلے دل کی من نے مراد تو عموم میں خصوص دے سر دے دے قرآن فرمائی و یستغفرون لمن فی الارض دا فرشتی بخن غواڑی دا اگر چار پارا چی پزمک کی دی فرشتے بغن غواڑی دغه چر پر چې په پزمک کې مشرکان وسی کې نو سی بوش ته پر بغن غواڑی اوبا مر پر غواڑی دبل کم حرامي راغله ده مر سدر پر غواڑی دنیا کې قسم قسم کا پیران وسی کې دې پر نه غواڑی نو د من مو من تا خاص او غن چر پر صرف مؤمنانو دای لري خلاص عموم دی وستو او دغه سي نور درته ګڼو سوس کې شولې سبند عموم د پر نه راغله سر پر دغه مثال نه تر قران نه پېښ نو لاول نمبر مونږ دا وی هغه داو ما تکل چې بند زړه پر راځي پدې دوس وای چلو بیا دې چلو ته جو کې دی وای پدې حدیث کې من راغله او من راځي لپاره د عموم لحاظ دین معلومه شو چې ټول مونږ نو ته دا شامل نه چې خلف امام وی او خلف امام نه نو تور ته ملګریه داوري د فرضیت دا داوري د صدا او من په عموم کې قطعی نه دی فرضیت د لپاره قطعی دی راوړه من چې څنګه عموم د پر راځي دغه صدا خصوص د پر راځي دلیل ور باندې زور قران نه پیش کوم و یستغفرون لمن فی الارض بلکې من راغله د فرشتي بخنه غواړي دا چې د پر چې په موږ کې دی کافر ته غواړي هندو ته غواړي قادری ته غواړي شیعه ته غواړي مناسب ته څومره قسمونه چې د کافر ټول ته نه غواړي صرف مؤمنانو ته خصوص د پر راځي کړه دویم ځل امین تم من فی السماء یسبو بكم الله اے تاسو بے خوف اے دا چانه چې په اسمان کې تفسیر دي چاته وکړو امین تم من فی السماء یسبو بكم الله امین تم من فی السماء ایور سلا علیکم از بچ تاسو کرانی رہو رہی ورته به درې ایتونه سره ستا دا ما ما تکړه چې من صرف د عموم د پاره نه راځي بلکې خصوص د پاره راځي په هغه دلیل هغه ورو څه قطعی وی یو جواب ده تو جو ستره دې جواب دی حدیث کې غیر مقلدین داو نشته داو مستمل او پسو وځ داو سره اول نمبر جز داو چې کوم سری او کې جاری وي ولې مقتدی د پارا سورۃ الفاتحه ویل فرض واجب دي بیچاره پارا مقتدی ذکر سره سره نمبر 2 کوم د مقتدی د پارا شپږ جاری وی کاتو کې دی په امام تصیر باقی سورۃ ویل حرام دي یول سریر کا تنکی دے مختلی دے پارا باقی صورت ویل مستحب دی و خیمات تفصیل لے داوی رد ریز او سلورم کم دی کی بے وائی مونگے تپوس کلو تنبیم کلو دیویل پر سکتا تو کی یار امام سارا سارا سلورم آگا زیتا ہی مو دو جوابات شده دعوی نشترے دو کی درین نمبر ماتا توجہ ہو کی
دا حدیث پدی باب کی کہ پورو کتیش مسلم شریف ابو داؤد شریف ما بحول لان کے نقل کڑی دی پدی حدیث کی دری قسم زیادت را گلے دے مسلم شریف پس وعیدن نقل کرے دے ابو داؤد و ما تیسر لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتل کتاب و ما تیسر مسلم نقل کئی لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتل کتاب فس وعیدن اور دری کتابوں نقل کئی لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب وما زاد دری قسم زیادت نغلی فسوائدا وما زاد وما تیسر مطلب دا سورة الفاتحة و دین علاوہ بل سورة چچانیوی لمن دے نمانا سے گو بعض جگون کی دا قائد قانون دے تصویل اللہ چھ بعض جگون کی اجمال دی بعض جگون کی تفصیلی اجمال دا ہم راخل تفصیل بیتا دیکھو نو دلتے دا حدیث چکم تاثر بخاری پاوالی سر پیش کرتے تھے اجمال دے باقی نور کا حدیث من رواد اصلاح کی تفصیل ہو نو اجمال ہم تفصیل تابع کو پتہ ہو لگے گا صرف سورة الفاتحہ نے مراد باقی سورة مراد دے نو ما ہو جواب کم فی سورة فہو جوابنا فی الفاتحہ سورة کی کم جواب کوئی جمع کرنا سورة الفاتحہ کیا ہو گیا تین سلورم جواب دا دے گورا دیو دا اولا دا فرضیت تسیشی او حدیث دے خبری وارد اگر خبری وارد نہ پرجیت ثابت ہوگی شپگم نمبر تاسو ہو رہی بغیر مقلد نہ بتبوس سکے اور تیو سلی منز ہو تو سلو رکات اس منز دے پدی منز کی یو زل سورت الفاتح یو رکات کی ورنہ منز ادا سو ادا نہ سو نورتے پہ دلیل راولا لا رکات الا بفاتحة الكتاب لا رکات الا یو رکاتم بغیر سورت الفاتح دن نلاڑ شی منز سپارے دے گا مدرس لا رکات الا بفاتحة الكتاب یو رکات بغیر سورۃ الفاتحہ نہیں نکی خدا کو سلو رکات ہی تا صرف یو دل پرجیت ہونے کے الف ہر رکات کی پرجیت قائل ہے دلیل ہر رکات کا بار بار اللہ سوچو وہم نمبر وہم نمبر جواب دے داو کو صحابہ کرام نے بتا کو سورۃ الفاتحہ حدیث کا مطلب ہے موتا کی تا سنا کو دلیل کی ویلو تو جو ورتو ساتھی اول نمبر تے عبداللہ بن عمر دے تمہاری وعدہ دے موتا امام مالک صفحہ نمبر 68 کی اگر فرمائی دا اگر روایت معلومی جدا حدیث مبارک دا منفرد کی دے بچا کی دے دین نمبر پدی باب کی جابر رضی اللہ عنہ روایت من کثیر سو موتا امام مالک صفحہ نمبر 66 باندھی چ اگے نہ معلومی جدا حدیث مبارک دا منفرد کی دے دین نمبر حوالہ روان دا ابو داؤد شریف کی ندی حدیث خپل راوی سفیان رحمہ اللہ فرمائی ھذا لمن یصلی وحدہ دا حدیث مبارک دا چا کی رچی یواز دی بس کی امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ترمذی شریف ضلع 134 بوالی سر روان دے اگر فرمائے کہ ذات کان وحدہ دا حدیث اگر وقت کے شکل یواز وہ جواب دین کرا کوئی شک نہیں کوئی سے جواب دی کر غیر مقلدین دا عوام نشر کے مامر رتب سے ان پی اور اعظم بس غیر مقلد لازم نسی و حدیث دا سے ہوئے چھپا کر امام ذکری دا مقتدی ذکری دا سورہ فاتحہ ذکر بکی اور دا سے بغیر دین مجھ باطل لے تفصیل منگا اول ذکر کو ندویم جواب چیرے مناسب خدویم ندی حدیث تمالی میں چھپا طول مانزے کی یو سورة الفاتحہ ویل ضروری دیو دا غیر مقلی و دعوہ دارا چھر مانزے پار رکات کی سورة الفاتحہ ویل پرز دی نبیت دیو لیدی سے حدیث پیش کول بکاری چھلا رکات اللہ باطل کتاب نمبر 3 تو جو دا جواب مناسب ہو ان لئی دکلے دے صحیح نزے مناسب دکلے دے غلطی را ندی جواب حاصل دارے زبے ہوئے ہوں بید ریکارڈ نو لکے خد اشتوران کی تو جو ہوگی ماں ستاسو دعوہ دا پرزیت کا دا پرزیت دا داوی بنیادم پا من باندی رہے چھا من راضی رہے عموم دا پارا من راضی رہے سر پارا علام کی من پا عموم کی قطعی نہ رہے سنگ چیز عموم دا پارا جی من دا سر خصوص دا پارا مازی احتمال پا کی دوار اشت رہے لیکن قرآن و مجید ری ایتون مروانی مونگا پیش لا وستقبرون لی من پی الارد آمین تم من پی سما یسب بکم الارد آمین تم من پی سما یرسل علیکم حاسبا ایک سوا نورتے دیر پارا قطعی راولا پا دی سر نتابی دی مخی جواب تلاشی نمبر 4 نمبر 4 جو ہے اپنا نمبر 207 باندھا دعوی خاص رہو دلیل عام دے ذکر نبی کی مختلف کے موجود دین دے امام نبی فاتح خلف الامام دعوی نمبر 5 پورا حدیث مسلم شریف جلد 169 کی دارنگی راغ لگے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحة الکتاب فصاعدا مزنشتری دا رچا مزنکی دا رچا چونہ نوری سورۃ الفاتحہ اور دین علاوہ سورۃ مزا کو غیر غیر مسلم زاویان خلاف شو ذکر سر دیو پر نکم دپاتی ہیں نہیں علاوہ سورۃ ذکر راو او حال دار سر غیر مسلم پر دبا کو سورۃ المغضیہ پر تجاری من جنوں کی حرام دی جو ان سے زیادہ تر اگر اللہ سورۃ المل میں مغرب ذات الکتاب میں ماتی السرا اگر سچ ہوتا سان دی بات قران میں وہ دو جلے سے بھی چھوٹا رہا حقانی کی سبھی سوچب دس دل تبدادی غیر مغضیہ خلاف شو نمبر 6 جواب اور درین سے کہ معویلہ
وما تیز سر راغلی دی وما زاد راغلی دی جوان نمبر چی صحابی رسول جابر رضی اللہ عنہ فرمائی دادی دو منفرد مبارکی رہے مطاعی ممالک سے بچیا سر حدیث ہم ذکر کر رکھنا کہ بیر آوارڈ ہوں آوارڈ ہوں دیا نگرنگی ابن عمر فرمائی مطاعی ممالک صفحہ نمبر 68 حضرت مناسب خواہ امام حسین حنبل رحمہ اللہ فرمائی دا حدیث دو منفرد مبارکی رہے ترمذی جلد 142 صفحہ 134 صفحہ بل چاپ کی نگرنگی دا حدیث حدیث خپل راوی سفیان ابن عوینہ رحمہ اللہ فرمائی حدیث خپل راوی دے فرمائی دا منفرد مبارکی دے ابو داؤد جلد 119 حقانی کی صفحہ 126 یہ حد علی من یصلی وحدہ حدیث فرض اگر چا کرے جواز جون سکئی نمبر 7 جواب دا حدیث خبر روایت دے خبر روایت نہ پر دیا تو نشی شادی تیرے مولا سمجھے اس تک ہم بات نہ دلیل نمبر 3 تو جو ہوا دلیل جی فرشتہ نے پوچھ لیا تاسو ذہن مور سے تھا ال تو مجھے مناظر کے مختصر میں سے جواب تحقیقات نہ میں جو گیٹ تک ہو لگے دلیل نمبر 3 انا بی اور رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم روایت درا بر جو اگر کی نبی علیہ السلام نہ قال نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے من صلى صلاة چاچ من جو کو لم يقرا فيها بأم القرآن تواری کی سورۃ الفاتحہ ونا لوس فهي خداج خداج نغمون دے ناقص تے ناقص تے غیر تمامین نغمون دے کامل نہ دے فقیل لابی ہریرہ تا تو اے لشو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ انی اکون وراء الامام ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ تقبل شاگرد ویلا انی اکون وراء الامام ذکر کل امام پس ولاڈن دے من سو کم دے قال ابو ہریرہ اگر روی فرمائی فغمز زرائی اور روزو زمان سنگل روانیو فقال وے فرمیل اقرأ بها فی نفس کے یا فارسی لول دیل را فقل نفس کے یا فارسی نفس کی تفصیل کے غیر مقلدے مانا کہ پٹ پٹ ہے وہاں مسلم شریف جلائی سے غیر سونت تھا موتا امام مالک سبن امر ستا ساک توجہ ہو کے مناسب اول نمبر پر خبر ہے واضح توجہ ہو کے مات غیر مقلدے دعوی سوچو سو سوچو سو شترے پکی نشترے پکی دعوی دلیل کی مطابقت نشترے من ویلو چې مدعا لګي اولنۍ ذمہ داری دارا چې دې په ګوري چې په داو دل کې مطابقت سره کې نشته دلته مطابقت سره نشته نمبر 2 جواب تو جو کې حدیث دو ټوکړې دي تاسو بیا حدیث ته وګورئ ان نبی اوره تا نبی صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم چا چې مونږ کو لم یقرا بیا بین لو استفال کې بیم القران سورۃ الفاتحه فی خلاص خلاص غیر تمام حدیث پوری دې حدیث مرفوع حدیث پوری دې حدیث حدیث سره دخل په امام ذکر مقتدی امام سے ذکر کرے جب ہی جماعت سے ذکر کرے دو میں ٹکڑے تو بھری حدیث نے اس موقوف روایت ذکر کی اسے جائے صحابی قبل شروع کی فقیل لے بے اوری رتا انی اکون ورا الامام ذکر کل امام پسین قال فقا مزد جرائی فقال اقلاع بے ابی نفس کیا پارسی اب کو جمعہ رتا شو دا بے اوری رضی اللہ عنہ قول سو رتا رتا توجہ ہو کئی ماتو اس توجہ ہو کئی ماتو گرے مناسب ماتو گرے پورا مناسب استلال بنیاد پر دیم ٹکڑے اول حدیث کی خوب پسلو روڑو دلاتون کی اس طریقے سے نوازی نئی بارت النس نہ دلات النس نہ اشارت النس نہ اقتضاء النس پسلو رو دلاتون کی پر یو دلال سرم تینے سادے تھی یہ خوب کیا رہا خبر ہے وہ مونگا موائی دامون جو نبارک خبر ہے دیم ٹکڑا چکم نری استلال کی دغه حدیث دغه ټوکله سره موقوف دا صدا او د غیر مقلدین داوا دا در موقوفات صحابه حجت نه صحابه په موقوفات کې حجت نه شته الموت المعتبر مروا او صحابي لا مروا او صحابي صحابي چې کوم روایت نقل کړي له اعتبار وی او د حدیث څه مطلب صحابي ذکر کړي له اعتبار دې واضح مسله ده صحابي قول فعل تقریر تفسیر حجت نه البته زمون مسلک دار ته جو زمون دا علماء دې کنه سره تل تل احناف مسلک دار چه ده صحابی قول چه کل ده مرفوع حدیث پر مقابلہ کرا چه به حجت مره مطلقاً اقوال افعال صحابو حجت دی زمان پر نزبان دی حجت دی زمان پر نزبان دی مناس خبر پوش ہوئی شیخ الاسلام ملتقوی سمانی سے خبر پیش کئی وی اغدر سی ترمیدی کی بیجی لکلی دی چه موقفات ده صحابو کی حجت نش کرے مناس اب اگر مشروط لکلی دی مطلقاً اینے دی لکلی اگر وی چکلہ ده مرفوع حدیث پر مقابلہ کی بیا حجت مری دکھر زینی دی بیلی سے حجت کری یہ گئی تو جو کہ مات نمون ورتا ہے استاد و بین سمو قفات دے صاحب حجت میری حضرت در استلال دنیا تو موقوف دے صاحب بان دی کیتے لہذا اعتراض دی بیزے لہذا دلیل نے جوڑی استلال صحیح نہ نمبر 3 جو تو جو کہ مولیا نما تو جو استلال دنیا پہ اقرا بہا تی نفس کرے سبان دی دیو ترجمہ کی پٹ پٹ ہے والا سیل والا
نمونگو ایجا پٹ پٹ نسم مراد دی وہی پزڑا کی وایا سکی نمونگو پزڑا باندے خود قیرت اخلاف میں کی پزڑا کی تصور کا قیرات کی ریش وہ قیرت پی قیرت اخلاف پر اثر نہ کی حوالہ ما نقل کری امام بخاری رحم اللہ بخاری شریف کے باقاعدہ حدیث نقل کرے دے بعد نقل کرے کہ اوچا پخل زڑا کی خپل خدل طلاق اور کو طلاق نہ واقع کی جی گورا مناسب دا قیرت اخلاق چیدہ شنڈی خوزی کی جب خوزی کی پڑھے بھی باندھی کی جی جب اور سنڈی نہ ہو جائے تو ذلک کی تصور تو قرت کی گئی وہ قرت ہو اقرق باندھ عمل بیان کی اور دا زمان کو نظم بے صحیح ہے شیخ الاسلام محمد عثمانی کا حوالہ کر کو نماز سنت کے مطابق پڑھی ہے اور کتاب روا اغم لکھ لی احناف کا نظمان جی اور ذلک کی دا قرت تصور کا ولدہ جائز تھی وہ قرت کا جائز ہو نو کردی نہ تو مراد دا صرف ذلک ہی ہوا ہے بے اشکال ختم شروع تھا استدلال صحیح نہیں زما اعتراض نشترے پاگے باندھے سلورم نمبر جگڑ جب کم اقرا پی اپنی نفس کی کرا گلے گا لگ بھر قرآن میں تبو سب جن نفس سمانا قرآن مجید کے اللہ فرمائی وقل لهم فی انفسهم قولا بلیغا وقل لهم فی انفسهم او ہے دیوتا فی انفسهم فضلو دیو کی فضلو دیو کی نا پتنہا یہی کی یوازی والی کی ہر یو تب یواز والی کی بلی ایک دعوت ورکا حدیث قدسی دے مسلم شریف کی کل سے بندما آیا دی رکرتوہو فی نفسی بندما تنہائی کیا دی نو اندہ کرنی عبدی چلتا بندے آدھی ما فی نفسی فو تنہائی کی رکرتوہو فی نفسی زیم پہ تنہائی کیا دی او کما آیا دی فی ملع ان پہ مجلس کی زین یادوں فی ملع ان خیر من فی مجلس کی چھو رہی رہی داس مجلس کی چھو رہی رہی اللہ اللہ دور مولا سے حدیث مطلب بیا جانے سے اب اور رہتا ماہوی رضی اللہ عنہ جسکل امام پر چولا نہیں سکو ما اما تو لے قرابی ہے فی نفسی کیا پارسی اے پارسی زان نہ چولا دی بے دعائے کا زان نہ نہیں ولد بے سبارہ بہت سوئی سو جوابات چھو پرتو گرے ماہ جواب دے دیا دی زور نہیں سد خدا جن غیر تمام ان پوری دا حدیث پر روایت مرفوض ہے پدی کے غیر مقلن دعوی ذکر نہیں کرا لیکن اب کہ امام نے مقتدی انہوں نے جماعت ذکر اشتا ہو زمون دعوی تردید پر نہیں کرے ذکر من نمائی سورہ فاتحہ نہ بغیر من ناقص دے اور دویم جملہ دے دی غیر تمام ان مستو جدا جدا جملہ دا موقوف دری موقوف روایت دے یعنی قول دا بر رضی اللہ تعالی دے اور موقوف ذکر دا مرفوض مقابلہ کرا سی دے حجت نہ رہے موقوفان مطلقاً حجت دی مگر ذکر دا مرفوض مقابلہ کرا سی دے حجت نہ دی اور غیر مقلد دلیل تو دوی میں سید حدیث نہ دے اور غیر مقلد موقوفات صحابہ حجت نہیں زوی مسئلہ کی دغری جو نمبر دو دی روایت کے بدی جملہ کے اقرا بها فی نفسک نفس نہ مراد جلوا واسطے شی یعنی پزلہ کی قرات کو نہ پزلہ کی تصور کیے دے شکرات نہ جی کہہ رہے اور پزلہ تصور بان کے قرات اطلاق نہ کیے اور دغه تصور اجازت پسری منظور کی زمون فقائے کرام اور کڑے دے کہ سنگ شیخ الاسلام مولانا مت اجازت وہ کہاں اجازت ہوگی لیکن سنگ شیخ الاسلام تک اس منصب لکھ لی کتاب نماز سنت کے مطابق پڑھی ہے امام بخاری فرمائی چاچی پکوا جو کہ خپل خدل طلاق اور طلاق نہ واقع کی نو معلوم ہو چاچی پسل پر تصور مان نہ کرے دلاغ نہ کی جو نمبر تین ننم سمان تنہائی دا یعنی چکلت منفردی نو بے سورہ فاتحہ لولا اردی تائید دا قرآن و حدیث نے کی قال اللہ تعالی وقل لهم بانفسهم قولا بلیغا بلتی انفسهم اور تنہائی کری تو بلیغ دعوت ورکا بلتی کرنا سمان دا چھ پسل کی دعوت ورکا ذری مطلب باطل شی مانا دارا چھ پتہ نہیں کی دعوت ورکا یہ واجی والی کی دعوت ورکا نرشان کی حدیث کی منہ سمانا تنہی راضی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ ان ذکرنی فی نفسی کا بندما پتہ نہیں کیا دی ذکر تو فی نفسی زیم پتہ نہیں کیا دوں ان ذکرنی فی ملائن کیا دی مالا را فی مجلس کے ذکر تو فی ملائن خیر میں سی راگی نے بغورا مجلس کیا دوں مسلم جلو سو دن سو تریالی اور دل تر نفس مجلس کو مقابلہ کی راگل دے سداغی مانا تنہی مستوام اشکالات ختم جواب نمبر چار ندی حدیث نے غیر مخلوق دعوی نہ ثابت کی ذکر چی دعوی دار کے بغیر سوئی فاتحی نماز باطل لے مجھ نے کی اور پا حدیث کی روپیہ خداج ان خداج یعنی من جو سو خنافس لکی وہ انسان نغلہ سنے یقتی نہیں نو دے گر چی انسان دے خنافس لیکن اطلاع اگر چی نافس دے لیکن اطلاع دے انسان اور باندی کی نمبر پانچ ندی حدیث نے استثناء پسی حدیث کی ثابت تھا مادر دویل او دے حدیث کا خیال کوئی بدلے گی یاد دی كل صلاة لا يقرأ فيها بأم القرآن هر أغمون في سورة الفاتحة بكي ونا الوستشي فهي خداج خداج غير تمام إلا وراء الإمام
مگر هغه منصفه یاد شو هغه روایت درې څلور قسمه روایت نشاندهي مونږ کړو دې حدیث نه استثنا پسې حدیث کې ثابت تل کتاب القرآن سوي څو سین ذکر له صلات لا يقرأ فيها اليوم القرآن في خلال جملة صلاة خلف امام بار بار تر شوه ده او دلتا دا استثناء علی بن عبد الرحمن دغل تیده مجرد پاتر شوه او دا بارک امام موعین فرمائی دا احریس وجد نری امن عدی فرمائی لیس بالقوی امام واتم فرمائی دا باز احریس منکر دی او حافظ ابو عمر بن عبد البر لکی چالی بن عبد الرحمن دا محدثین اپنی بالکل قابل اعتبار نده اور دی حدیث بین اولو کلی منفرد دی دینا علاوہ بل چانہ دا الفاظ مروین دی کتاب الانصاف سبی کاسا ابھی ابھی جب آپ غیر مقلم شواہد ہوتا ہے دادا بس ابا ہوئے مرد سب بس دیکھا مولانا تب شاید یاد کی تم تعداد کے بس ابا ہوئے ان شاء